بسم الله الرحمن الرحیم. احسان ټکنالوجي چینل ته ښه راغلاست. سره کم تاسو کولی شئ چې اني ډیسک د ریموټ اکسس لپاره چې د یو کمپیوټر څخه و بل کمپیوټر ته په ریموټ ډول کنیکټ شي، د دې لپاره اني ډیسک او الټراویور سره کم انسټال کړئ. د دې په اړه تاسو ته معلومات ورکړم. لومړی به تاسو خپل ګوګل کروم یا مایکروسافټ ایج انسټال دی، دغه اپلیکیشن یا ګوګل کروم دی، دې ته به تاسو داخل شئ. زه د ګوګل کروم څخه یې ډاونلوډوم چې هر ویب براوزر یې. دلته به تاسو اني ډیسک سرچ کړئ، اني ډیسک ډاونلوډ چې دی تاسو ته اتوماتیک راړي. اني ډیسک ډاونلوډ به کلیک وکړئ، صفحه به فول کړم. ریموټ ډیسکټاپ سافټویر دغه لینک یې فقط ګوري anydesk.com ګوره لیکلی دی، همدغه لینک یې کلیک وکړئ، تاسو ته به اني ډیسک را ډاونلوډ. دلته ګوري ډاونلوډ ناو نوشته دی، پر دې به کلیک وکړئ، تاسو ته به اني ډیسک ډاونلوډینګ شروع شي. درته وایي تhank you for downloading او اني ډیسک به دلته دغه جمع سي. اوس دلته وایي unverified ډاونلوډ نه دی شروع شوی، نو ته به دلته وایه ډاونلوډ unverified فایل. دا به سکیورټي په خاطر دا اس کې نه دی، به اتومات ته ډاونلوډ شي. اوس ماته دا دی اني ډیسک ډاونلوډیږي. 3 MB فایل دی، دا یې ډاونلوډ شو. زه اوس ورځم شو ان فولډر کوم، دلته به اني ډیسک ماته ډاونلوډ شوی. اوس غواړي چې اني ډیسک ته په خپل کمپیوټر کې انسټال کړي. اني ډیسک دا به پر دې به کلیک وکړي، رن به کې. کله چې دې رن کړي، اوس به دې رن سي. اوس دا اداره خلاص شو. اکسپټ ان اپډیټ دا به اکسپټ کړم. اکسپټ ان انسټال شاید تاسو ته راوړي، ماته په دې خاطر اپډیټ راوړي چې الریډي مخکې ما انسټال کړی دي، نو تاسو ته شاید اکسپټ ان انسټال راوړي، هغه به کلیک کړئ، دی به تاسو ته انسټالیږي. دا دی اوس ماته انسټال شو. زه به دا صفحه مینیمایز کړم. دا اني ډیسک ماته اني ډیسک 9 ویلکم ټو اني ډیسک 9 دا راته انسټال شو. نیو سیژن ته بیا راسم، ویلکم دا ویلکم صفحه وه. دلته به نیو سیژن به کلیک کې، تاته به هغه یور ادرس راولي. چې کله دغه ټک مارک علامه واخیستل، نو ستاسو په کمپیوټر کې اني ډیسک د ادرس هم اخلي. دغه ادرس په فقط تاسو زموږ سره شریک کړئ، موږ کولی شو چې ستاسو کمپیوټر ته انلاین وصل سو. یو دا اپلیکیشن، بل اپلیکیشن چې غواړي انسټال کړئ هغه الټراویور دی، هغه به هم تاسو راسئ ګوګل کروم ته راځي که مایکروسافټ ایج ته راځي، هغه به الټراویور ډاونلوډ به زه کلیک وکړم چې ماته ډاونلوډ شي. الټراویور دا وګوره ultraviewer.net د سایت دی، پر دغه به تاسو کلیک وکړئ. ریموټ ډیسکټاپ سافټویر دی، دا هم فری دی، دا فری دی. دلته install.exe دا اپلیکیشن به تاسو ډاونلوډ کړئ. پر ډاونلوډ به کلیک وکړم، دی به ماته دا دی جمع شي. دلته وایي unverified لپاره به تاسو ډاونلوډ unverified فایل به کلیک وکړئ او تاسو ته اتوماتیک بیا ډاونلوډ کیږي. دا دی الټراویور ماته ډاونلوډیږي. کله چې مکمل سو، فولډر باندې کلیک کوم، دلته به ماته الټراویور سیټ اپ هم راسي. پر دې به غواړم چې انسټال کړم، دا پر دې به هم کلیک وکم، ران به کوم، ماته به اوس الټراویور په کمپیوټر کې انسټال شي. نیکسٹ فقط انسټال دی، به راته انسټالیشن شروع کی. اوس د مکمل انسټالیشن شروع کی، فایل ایکستراکټ کیږي او بیا انسټالیشن کیږي. دا به اګنور کی، اګنور به کلیک وکم، ځکه چې ما مخکې انسټال کړی دی، نو په دې خاطر د اګنور علامه ماته راوړي. تاسو ته ډایرکټ انسټالیږي، که بیا هم راوړل اګنور کوئ. اوس ټوټل مکمل د دې ماته انسټال سو. کله چې د انسټال سي همدا رقم صفحه راځي،
دا یور آی ډي ده او دا یې پاسورډ دی چې کله یور آی ډي او دا پاسورډ یې پورته کړي فقط د دې صفحې عکس موږ سره شریک کړي موږ کولی سو چې ستاسو سره آنلاین کنیکټ سو او دلته ریډي علامه دلته لاندې دا زرغونه علامه دی دلته ریډي ټو کنیکټ چې انټرنیټ کله کمپیوټر ته وصل یې بیا به دی تاته د ریډي علامه هم په الټراویور کې درته راوړي او هم په انیډیسک کې نو دا انیډیسک هم انسټال سو دا به زه فینیش کړم اوس چې زه راسمه دا ګردو مکمل صفحو څخه زه وځمه دلته به انسټالیشن انیډیسک په دا سور علامه چې د انیډیسک په داسې ښیي تاسو ته چې تاسو انسټال شوی او الټراویور په همدا طریقه درته ښیي چې کله غواړئ انیډیسک را خلاص کړئ همدا صفحه وي دا آی ډي را سره شریکه کړئ او چې غواړئ الټراویور چې ده هغه خپله صفحه آی ډي او پاسورډ لري هغه به را سره شریک نو موږ آنلاین کولی سو چې ستاسو سره په همدغه ادرس باندې کنیکټ سو د هر کمپیوټر سره آنلاین طریقه موږ وصل کېدلی سو